السلام علیکم ورونو، زه غواړم تاسو سوشل میډیا منافقین معرفي کوم. آیا اصول د تخکر کوم که دغه اصول په هر چا باندې تطبیق کېدل پوه شئ دې کس نه به د ځان لرې ساتي. ولې متاسفانه ډیر خلک د اسلام د مسلمانانو د افغانانو په لباس کې راغلي دي په سوشل میډیا باندې په مختلف میډیا باندې، او تا ته وایي چې ستا طرفدار یم، په اصل کې هغوی د شیطان ملګري دي. او په اکثر وخت کې دوی ته د دغه کار دپاره پیسې ورکول کېږي، د میاشتې تنخواه ته ورکول کېږي. لیکن زه غواړم دغه اصول تاسو ښکاره کړم چې دغه اصول تا په چا کې ولیدل هغه نه ځان به لرې کړې. ته زه نه وایم دا خلک کافران دي یا بل دي بل دی یا مرتدین دي، ځکه د هغوی زړه نه زه خبر نه یم. کېدی چې دا عمل دوی په جهالت باندې وکړي، لیکن لنډه کوم عمل چې دی دا د منافقینو عمل دی، دا د مرتدینو عمل دی، دنه به ځان لرې ساتي همیشه دپاره. کوم عملونه دي تاسو شي کومه؟ اول د کې دوی خلکو دا خیاست دا دی ښه، دا خیاست په کېدی چې دوی مسلمانانو باره کې امت باره کې هېڅکله بحث نه کوي. دوی به همیشه امت به تقسیمۍ په ملکونو باندې په قومونو باندې، او هغه به بیا جدا جدا بحثونو ته کوي تر څو پورې دا مسلمانان د یو موټی نشي. ځکه موږ امت یو موټی په شانتی یو، یو وجود یو. که چېرته یو بخش زموږ د وجود په درد کې وي او بل بخش وجود نه خبر نه وي، بی پروايي، نو هغه وجود یو برخه کېدی شي. دا ممکن ده که نن په بنګلادیش کې یو ظلم روان دی، مسلمانان باید د هغه ظلم نه خبر اوسي، سپورټ کړي، یا عملی یا فکری یا دعا باندې یا نظری چې په هر ډول باندې دی. لیکن ته به نن کسان پیدا کړي په سوشل میډیا کې چې هغه دویم د هیڅ یو مسلمان امت باندې بحث نه کوي، فقط یو څه وړاندې کوي تر څو پر خلک تقسیم کړي. که ته نن د فلسطین بحث راشي، د فلسطین او د اسرائیل، نن ته به هغه وګورې سوشل میډیا کې د اسرائیل بیرغ تر بسر یو ځای کوي، ځکه همدا ماسټر دی، همدا او ته معاش ورکوي، او همدې دپاره جوړ شوی دی چې مسلمان کې دا تخریب جوړ کا که دوی یو ځای شي، د دوی دفاع بیا ډېر سخته ده. دوی تقسیم کا په مختلف نمونو باندې، دته پښتون وایي، دته تاجک وایي، دته نوسانی، دته هزاره وایي، بلته بل وایي، لیکن یو مسلمان او ته مه وایه. دا اول خاص دوی کې به چی وي چې د امت بحث به دوی هرگز نه کوي، بلکې تا ته به وایي چې هغوی تا د پاره کړي چی دي. تا ته به که چېرته هر یو موږ دغه بحث وکړو، نتیجه به چیرته وي؟ کوم نتیجه ته رسیږي؟ ته زما سوال دا دی، هیڅ نتیجه نه رسیږي که نه. لیکن امت بحث د اسلام تعریف د امت دی، یعنی موږ دغه بارډرونه نه پیژنو، موږ امت پیژنو. که هر یو بحث زمونږ تکلیف کده دفاع ته زو، هر یو بخش زمونږ د امت غلط کار کوي زو ته دا کار دا غلط دی، دا کار مو کوه. موږ اسلام موږ ته اجازه راکړې څنګه خپل حق واړو، دا هم موږ اسلام موږ ته لاره ښودله. لیکن دوی به تا ته نیشنلزم نور نور لارې ښاره کوي چې دا ستا نجات لاره ده، نه اسلام ادرس نه. اول تعریف دا دی چې دوی به امت همیشه تقسیموي. دویم د دې خلکو د منافقت تعریف دا دی چې کوم اصول دي دا تطبیق کېږي، هغه چې د علماو نه لرې کېدل دي. دا برته وایمه د دوی همیشه د پاره تا ته به یو لاره برابروي چې ته په علماو باندې بې باوره شي. دا درته وایمه چې هر یو کس ګیره لري، لنګوی اغوستې ده، دا دې معنی نه ده چې دا سړی عالم دی، دین دی نه، هغه یو شخص دی، ګیره او ویښته لري، یا لنګوی اغوستې، خولۍ اغوستې ده. لیکن علما د اسلام چې کوم دي، هغه واضح دي، هغه معلوم دي چې هغه څوک دي. لیکن دوی به څه کوي؟ دوی به ګرځي لکه مچان غوندي چې ځای کې ګنده ځای پیدا کړي، عمل ته به کینی. یو کس فکر کوي ملا لنډی، کوم یو علما او شورا هغه تایید کړی چې هغه ملا لنډی یو عالم دی یا ملا دی، بل بل دی، هیڅ نه دی. بلکې چې شرط ووایم دا خپل خشتي بحث خلک کوي که نه، چې علما باندې خلک بې باوره شي. ما ریسرچ کړی دی، دا خبره دروغ ده. ما خپل ریسرچ کړی که څوک دا خبره رښتیا ده، یو شاهد، یو ثبوت، یو نقلی دلیل روان دی کې زم دا خبره رښتیا ده. یعنی دومره به تاسو دروغ کیسې به جوړی. بلکې یو کس یو کلی کې یو مجلس کې خبره وکي، او هغه لباس لږ در اسلامي وي، دی ګور دا عالم دی، دین دی، دا مولا دی. یعنی تاسو مکمل د علماو نه جدا کوي، چې څنګه ته د علماو د لارو نه جدا شوي، نو ته بیا ایزي ټارګټ شوي. لکه څنګه چې شیر چې کله حمله کوي، نو همیشه دپاره یو غوا، یو خوسکی جدا کړي، بیا به تاروز وکړي. چې تا یوازې ګیر کړي، بیا د من تاروز کوي، او تا ته هغه نظریه درکوي چې نیشنلیستک دی، او نیشنلزم د الحاد نه یو پلګه لاندې دی، دویم الحاد دی. دوی فقط او فقط دغه ادرس نه ګوري. دریم تعریف د خلکو چې څنګه پیژني چې دوی به په عملي میدان کې مسلمانانو ته هیڅ شی هم نه کوي، انسانانو ته به چی نه کوي. دوی به ټول بحث میډیا باندې وي، دوی ټول بحث به ټیک ټاک باندې وي، همدغه به دوی جد جهاد ښکاري، او همدغه ټیک ټاکي به دوی ته قرباني ښکاري. که د دوی موبایل بیټرۍ ختمیږي، همدغه ته قرباني ښکاري. په عمل کې دوی هیڅ هم نه لري، فقط خبرې کوي. او دا به ته وګوري، دوی چې کله خبرې کوي، دوی به 15 خبرې صحیح کوي، ځکه چې ته بې باوره نه شي. یو خبره به خپل شیطانی کوي، بیا به درې خبرې صحیح کوي، دوه خبرې به خپل شیطانی کوي. نو چون دوی حقیقت او فساد مکس کوي، ته په دې نه پوهېږي په حیث عام مسلمان چې دا صحیح وي او که غلط وي. بهترین مثال شفیار دی، بهترین مثال نور د ټیک ټاکران دي چې راځي فقط همدغه بحثونه کوي، او ځان ښکاره کوي زه هیرو یم، زه دس یم، زه ډېر پوه یم، او په اصل کې دوی څوک هم نه دي. که اصل کې تو سره بحث وکړي، علمي بحث سره وکړي، دوی په هیڅ هم نه پوهېږي.
لیکن د دوی ټول مقصد او جدوجهد دا دی، ټیک ټاک دی، ویوز دی، او ټیک ټاک او والله درته وایم اکثر خلک ته معاش ورکول کیږي دا کار تاسو کوي، اکثر خلک ته معاش کیږي. مسلمان به اتفاق کا په غلط شانو کې مصروفه کا، امت فکر ته مور کا، علما او نه جدا کا، تر څو پر دوی تناشي او تو ته بیا په ذهن کې هر رقم شکاری وکوا، او دریم په عملی میدان کې نه انسانان ته مسلمان دوی هیڅ د ثاورت نه لري، زیات نه زیات په ټیک ټاک باندې لایف راځي. آخري خبره، دا خلک ورو تا مخکې کړی دي، تا جګ کړی دي، ته یې فالو کوې، ته یې لایف ګورې، ته یې سپورټ کوې، او فکر نه کوي چې پورز معاشر دا یو جدي مسله ده، دې دنیا کې دا جدي مسله ده. ځکه حدیث رسول الله صلی الله علیه وسلم چې هغه کسر ته مینه لري، سپورټ کوي، هم نظر او سره په ورځ معاشر به ته په غوی په ډله کې جګېږي، او ته غواړې د تعود په ډله کې جګ شي، ته غواړې، ایا ستا د هدف دی؟ که نه غواړې نو ورو ولې سپورټ کوي؟ همدا اوس لاړ شه فالو یې کا دوی سره، که دغه اصول دوی باندې تطبیق کیږي دوی نه ځان لري وساته، ورور دوی ځان لري وساته، انشاء الله ستاسو خیر به وي. او که ته دوی حل لار روړي راته وې کندې تیر دیش تلويخ کال دوی کوم حل لار مسلمانان ته، کوم یو مسلمان د غربت نه جی کو، کوم مسلمان د بندیخانه آزاد کو، کوم یو انسان د تکلیف نه اوچت کو، بس تش خبرې دي په عمل کې دوی کړی چي یو پښتنه خو ته وکه کنه بیرغ به واغوندي او ځکه به کینی عکس به واخلي میډیا کې به ناستي، نو په عمل کې کړی چي په عمل کې صفر در ساور لري، فقط خبرې دي او تا غلول پر دا خبرې کوي، او ته نه غواړم چې دوی شکار شي، ورو دوی نه ځان لري کا.